أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياتي وليتذكر أولو الألباب قرآن مجيد دا الله دا طرفنا آخری آسمانی کتاب دے دے ہدایت اللہ بہر رسول او نبی لا خپل پیغامات ور کول جائز ناجائز حلال حرام دا اللہ دا رضا کارونا دا ناراستیا کارونا صحیح عقائد او غلط عقائد جائز معاملات جائز لین دین ناجائز معاملات ناجائز لین دین دا ٹول سزنا با دا اللہ دے کتابوں نا اغسط لکے دل اور پہ دا اللہ کتاب کے بعد سے اجمال ہو اختصار ہو مداغے وضاحت بے نبی تا حوالہ کرو چہ دے وضاحت گول استاز مداری دا دا اللہ دے کتابونو بنیادی مقصد دو یو سڑے چا دا اللہ کتاب لولی اول پاغ دا ذمہ داری راضی چر دے الفاظ زدکی مطالب بیان دل مطائب اورول مقاصد بیان اول اورول د دې ټولو نه مخکې د قرآن مجید د الفاظو زده کړه مونږ خپلې ژبه کې هغې ته ناظره وایو دا د هر مسلمان ذمہ داری ده چې هغه لا قرآن مجید په ناظره ورځي هغې دپاره یو ترتیب دی الف با تا سا قاعده وایي خلق هغه چې زده شي الف با تا سا نو بیا هغه ته زور زیر پیخ مد جزم غلندے شد دا سزونا خود لکی گی اور دے طریقے سر بنی آدم مخکزی سمرچ انسان قیدہ کل ہوئی تو دمر دے قرآن مجید زرز دکولیش اور کہ اسر قیدہ پہ صحیح طریقہ زدن کی تو دے دا قرآن الفاظ نشیز دکولی الفاظ چزدشی ناغے سر بیا دو پہلوگان دی داغے یو دا چی دا یاد کلیشی ناغے یادولو دا پارا طریقہ بیا دارا چی دروازے لگ لگ آیتو نزدگی خلق یادی اغیل کافی وخور کی سحر او ماخام سحر او ماسخوتن زدکڑا ہم کی او داغے تکرار او گردان ہم کی شپیر انول پکے ہم راضی او سہر وقتی ہم خوب قربان اولی پکے دا ٹول مشکلات چکل سڑے دید زان انی سی نارا گئے ددن حافظ جول شید قرآن خدا دوارا گورے مقصد نرے لخ نہ تلاوت آیات مقصد دے بنیادی او نہ بنیادی مقصد حفظ دا قرآن دے دا عبادات دی لیکن دا وسائل دی ذرائع دی اکم چی بنیاد دے دا قرآن مجید او کم چی مقصد دے دا اللہ دے کتاب اگا آگر اکم چی دے آیت کریمہ کے دا سورة الصاد مالستل دے ایتوئی تدبر دا اللہ پا کتاب کے غور کول فکر کول غور و فکر انسان لاغی کئی پا یو سیز بانے چا پا پوئی گی چیو بنی آدم پا یو سیز پوئی گی نا نو دے اپسکے غور و فکر ہوگی زان لخپل خیالات بجن گئی کنا دا بلچا خیالات بانے و تب سے رگئی دا بنیادی نکتہ دا چی اغنن دا دیر و خلق و نیر شویدہ
سوک تلاوت آیاتو کی ناظروان قرآن زدکی نبس فل سٹاپو لگئی اغوی کے نظما ذمہ داری پورا شوا دد ما فارغ ندا سوک داسی چاغ حفظ دا اللہ د کتابو کی زبانی زوت کی لیکن دے بیچارے ہم پمان نہ پوئے گا دے ہم پ مطلب نہ پوئے گی نہ دہم اصل فریض لانا دادا کرے دا بنیادی کار دے دو کو ٹھیک دا پکاری گی دا قرآن مجید حفظم پکاری گی باعث برکت تے دا قرآن مجید الفاظ تلاوتم پکاری گی باعث برکت تے دیکھ انکار نشتہ لیکن قرآن مجید چراغل سدا پار دے مقصد ایسا دے نہ مقصد خلق فوت کر دے اگر تدبر تدبر غور تو ہوئی تدبر فکر تو ہوئی تدبر سوچ تو ہوئی چدا اللہ پہ کتاب کے تدبر کی دے کتاب کے سوچ کی پدے کے فکر ہو گئی دغ زے زمونگ دخل کو ڈیر کمزور دے مدارس وی درسو نئی دا قرآن الفاظ زوتی گی دا قرآن مجید حفظم کی گی لیکن دا قرآن مجید دا مطلب نسو کو واقف نہیں اور دا سبب دے نوی نسل تو پتہ نشتا حضور نسل تو ولا پتہ ہی چکل دے علاقو کیا خلق پیدا شو چی قرآن مجید درسو نے شروع کر تو داغ دور خلق و وسویل داغ دور خلق و دغ نیکان و خلق و تا کافر ویلو دا کافر دی پدے باندے چی دی امیانو تا قرآن خی یعنی آغا سیز چی آغا دا قرآن مجید مقصد دے داغے دا خودلو دا پارا چی اسلیم لا ترلے دا پزید دے چ داغ احسان و منی پزان باندے نہ غیر اور اسلام نہ خارج اور داغے وجہ سو خود لا وجہ دا خود لا چدا اللہ کتاب بانے سکن پوئی گی دے انسانان پا خبر نہ پوئی گی پوئی گی اور دا اللہ پا کتاب نہ پوئی گی سوال لائے چدا دمر گران کتاب دے بالفرض چپدے سوک نہ پوئے گی نہ بیادا خو نعوذ باللہ دا اللہ حکمت باندے اعتراض رازی اللہ حکیم ذات دے اور چکلا گئے انسان دے اسیز پابند کی چتب ادا کار کے نہ آگ کار بدا انسان کولی شی زکے اللہ پابند کی لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا اللہ حس انسان باندھے داغ دا وسط سیوا بوجھ نہ ورچے کدا انسان نشز دکولے دا خلق و نشوز دکولے نو قرآن مجید داول فرمائل چلے دبر ہوا آتے دا محض بہانی دی ایو شیطانی ہر بار دا دیر پارا چمر خلق تیاری کیوں ساتلی شی دا قرآن نا نو دمر داغینا شو کڑے رکی گی دمر آغی سر دو کڑے رکی دیش دمر داغی پا ایمان ڈاکا خاچو لیش اور دمر داغی جیب خصفا کو لیش اصل سیز دغ دے اقتصادی مسئلہ ورنہ خلق چی وویل دا قرآن دا پارا سوال لس علمون فرض دی اغیم بیاد آخر ہے کہ شوروکڑا پا قرآن خواہ اور چاہتا بے قرآن خو زکا پویدل پا دے باندے چامیان خو انسانان دی او پوئی گی اس کل چی دی سر سوال سلمون نئی نمونگ بورتا دا اللہ کتاب نخیو دا غی اعتراض دا بچ کے دو دا پارا اگر نیکان بدنام کل چی دی سر قرآن موائے رازے مونگ نوائے دا او گت شوروشو بیاخ کارا دا خبرہ
چې یو سړی یوازې قران مجید وی او دا حدیث ورنا کې نه وی بدلته مسله جوړیږي بیا دا کم خلق چې بی دینه شوی دی روافض دی معتزله دی خوارج دی یا دې علاقو کې چې کم بدعات پیدا شوی دی انکار حدیث وغیرہ خدای وجم دارا چې دی خلق قرآن د حدیث رڼا کې نه دی دی ته خود لشیوی امداسې نه دی دی تا په هر درس کې د قرآن تایید د قرآن نه خو پیش کیږي لیکن د قرآن تایید ورته د حدیث نه نه پیش کیږي دغه کمه راغله دی یو سړی چې ځان پوهه غني ناغل پکاری چې هغه د حالات او تجزیه وکړي چې دا چرولې وشو د قرآن ویونکي څنګه د حدیث نه انکار کولی ولې کوي وجه دا غې دارا چې هغه حدیث ویل نه ده نور څه وجه نشته او بیا علمی دارا چې صرف د استاد په اورېدو باندې اکتفا کړی ده مخ کې ځان نه دیکھلولې چې زمونږ اسلاف او مشرانو د دین قرآن بسنګ زده کو ابن جریر ډېر لوی مفسر دی ابن کثیر ډېر لوی مفسر دی ابن ابي حاتم ډېر لوی مفسر دی دا کم نمونه چې ما واغستل دا ټول تفسیر بالماثور دی یعنی د قرآن تفسیر احادیث سره دی هر یو سړی سره تقریبا تفسیر ابن کثیر وی لیکن دے دا غی د کتو تکلیف نه کوي چې هغه د هر هر آیت لاندې د کم حکم او احادیث نه استدلال او استنباط کوي دا غلطه دی د دې مقصد هغه دینی طلباء ته پیغام ورکول لچا پوه شي چې د حدیث نه بغیر قرآن نزده کی او کم خلق چې زده کی ناغل دلالت د گمراهه کھٹ کے ورزی اغا دا حدیثونا سکوٹ انکار که نشو کولے تقریبا اکثر و بیشتر د ډیرو حدیثونا منکر دیخ دا یو ډیر لوی علمی دا خبیا پتو لگی دا چس خلق حدیث پڑاوی زی پدے دا غینم گیر چاپیر عوام گیر چاپیر شو تو دے علاقوں کے مہرچا دا حدیث درس شروع اگرچہ حدیث ورزی نہ والا مشکات یو مختصر کتاب دے مشکات المصابیح آغے دے ابتدائی طلباؤ دا پار لکھ لے دے چداغی دا حدیث سرا سو شناخت راشی سو پی جنگلو اے رش مختصر کتاب دے اگر چی عنوان ٹاپک کیری دا غی لان دے اگر دو درے فصل جوڑی لنبنی فصل کے دا صحیح بخاری او صحیح مسلم حدیث تقریبا نقل گئی پدویم فصل کے اگر حدیث اخلی چاہیا صحیح بخاری کی آوازی یا پا صحیح مسلم کی آوازی اور درہم فصل کے اگر حدیث اخلی چاہیا یا خو ابن جریر لکلی یا معاجموں کے چرتی یا مصنفات کی یا مسانید کی بیا ډېر ښه کوشش وو خو دې لپاره وو چې طلباء شناسائی پیدا شي کاش چې استاد ورته ما شان ملو شي چې استاد هم داسې ملو شي چې هغه د هر حدیث درجه وښیي چې دا حدیث ته کمې درجې دی صحیح ترین حدیث دی که صحیح دی حسن دی حسن لغیر ہی دی او کنا حسن لذات ہی دی ضعیف دے کمزور دے محتاج دے منکر دے کنا موضوع دے دا ٹول سزنا زمونگ نپاتی شو او خلق پدی کے منن وطل چدا ایمو پا مینز کے کم اجتحادی اختلافی چد لاس پورتا کم کپورتا نکم او لاس کم دے کے دم او گنو پوری سمرا پورتا کم دی کے ان خطل خلق حالا دا حدیث دا مقصد نہ دے
اجتہادی اختلاف کی باطل سشے نہیں چاچے پکم عمل کڑے رٹی کی کڑی دے اجتہادی اختلاف نہ پقبر کی تپوس کی گی اور نہ پاخرت کی زمونگا ٹول محنت نہ پدا کرے زائش اور پزیر دی چې په احادیثو کې کم گران بہا مضامین دی تاکہ خواہ کے سوک نہ دے گا دا بنیادی المیرا اور دے دے وجن الما دا آیت کریمہ زمونگا ڈیر عجیب و غریب حالات تھی یو مرگرے رہے کلا کلا ما سر سبا دے خبر شعر کی اخلاما لی دلن دے ویلے میں مورتن دے خواہوئی چی یو انگریز دے یو مسلمان نہ تپو سکو چی تاسو دا موز کوئے نموز کے سو آئے پی دے مسلمان ورتوئے چی منگا قرآن وائیو وہ تپو سے دے ہوگا چی تا پا قرآن پوئے گیا خوربے گرے گا تو دے مسلمان ورتوئے چی نا پوئے گا عام حالت دغه قرآن باندې څوک نه پوهېږي هغه حافظ صاحب هم نه پوهېږي یا خو ګوټه لګولې ده په هغې کې څه وایي تا ده یا انسان کم وعد وعید کوي په هغې کې په هغه څوک نه پوهېږي دی بیا ورته مسلمان وایي چې زمونږ لیډر امام ته لیډر وایي چې زمونږ لیډر لګیا یې هغه هم دغه وایي نه هغه وایي هغه نه به تپوس کو هغه نه تپوس کو چې امام صاحب تو پہ قرآن مجید پوئے گی تو چاہے اللہ سے رقم کلام کہے تو اور تو سو ہے پیغم نہ پوئے دو انگریز سے تپو سکو جدا تا سنگ منز دے دا اللہ پہ کلام نہ پوئے گے تو چ سوے اللہ تپا گے نہ پوئے گی اگر چتا تو سوئی تپے نہ پوئے گی تو دے عبادت مقصد سے اخ ملاقات نہ رشے خاط وضو خیم او بو اہم ورتا چ ان شاء اللہ چتلا وے نہ نمنگ دا کار شور وکڑو دا فریضہ و زمون چما شما تو امنگ قرآن مجید ترجمے سے رکھو او آئے وق کے دے خل گمنگ پنج پریان کڑو وہ بیان کڑی بلکہ دنیا چ سمر الزامات وغیرہ پمنگ لگو دیل اوس عقل ورغ چاو قرآن مجید ترجمے سر ویل پکار سے مونگا دا ولی روزنا دا اللہ پا فضل لازم داری گن لے دا زما کتابونو کیم دا خبرشتا دے مونگ ویلیم دی دیر کر دے خلق پی دیر بد گنی خاص کر آغا خلق چا غیل قرآن نور دی بدعاتو کے و شرکیاتو کے منہمک دی اگی دے خبرو پوری خان دی اور یہ پراپیگنڈا کی جو داخل ہوئی جو قرآن بائیں نہ پوئی گی نہ ثواب دن کی مو خدا نے دے گی ثواب دن کی منگوا جو تا دے فیدہ سر اور داغی دا پارا ما دا تفسیر روح المانی سے عبارات پلو کتابوں نے کلی کلی امنی دا وذکر ربک فی نفس کلان دے تفسیر روح المانی کے ملی کلی دی امام نووی اخپل اسکارو کلی کلی دی چیو سڑے سبحان اللہ وئی الحمد للہ وئی اللہ اکبر وئی او دے پمانا نہ پوئے گی نہ حل یو صاحب ہو تو ثواب ملاوی گی نہ ری وینا کیسے ہوئی بدے کے سبحان اللہ سبحان اللہ دے کے جو سویلی دی نہ مطلب بارے بتا زان پوئے چپوئے شین بیا پا گئی عقیدہ ساتے اور داغے مطابق بتا عمل کے دا جنگو نہ وہ لکھی خلق چطور تو اللہ نے سیوا بل ترا مدد شمو آیا نہ دے بتاتے ہوئی جھنڈے پہ اسی لاڑا طور تو آیا تھے چموز کے یا کنست آئیں درے سمانا کہ دے پہ یا کنست آئین پوئے دے دبا خبر کڑے ہوئے مسئلہ دا غلط بنیادی ناشنا اور تلگی دا قرآن و دا حدیث خبر ہے بولے قرآن نہ واقف نہ دا ہر منز کے مسلمان لگیا یہ دعا کئی اہدنا الصراط المستقیم
ربا مونږ په نی غلار باندې کلک کی نو نی غلار سو اوسه غلیاله یا اوسه مردا سره خو نه دیکر قران فرمای نی غلار یو قران مجید دیکھ او نی غلار یو سنت دی رسول الله صلی الله علیه وسلم او د نی غلار دریم تعریف شوره توحید نو دی غواړي بیچاره نی غلار لیکن پیجنی نه تور دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث خو نه وسوي دا خو جی له حدیث کوي خو ولې پیغمبر دا له حدیث پیغمبر دی کله زما استام نبی دی دا سی او منفی پروپاګاندا د اسلام خلاف روان ده حکم چې لګیایي چې زمونږه استاسو کامیابی دا الله او داغه رسول حکمونو منلو کې دا اغه تم چې حدیثو خه بس ته وای کال نو خمر مستنفره فرت من قصوا ته وای زمره یو لیدو تخفیخ حکمونو منلو کې نه دا حکمونو عملی کولو کې دا په منلو سره مسلمان شي او چې کله هغه عملی کی عمل کې راولي نو بیا کامیاب دی جملې غلط دي بلکې پای بشارگان کو خډیر شه داسري چاغي او سم خپل بچي قبرونو نه بوزي شل شل کالې شي په دغه لار کې سلويخ سلويخ کالې شي دي ذاتی طور ز پیژن ما خلک او تر اوسه داغي خیال لای چې بابا سکول شي یو سره چې پورا مؤمن لانه ده دی وسوخی خلکو ده دا ټول لاره دا الله کتاب خو جګړه او فساد نه دی شعور بیدار ولی چې کم سیز ته غواړي اهدنا الصراط المستقیم او کم لوس چې کوي دی یاک نستعین نو دا خو ستاموز ده الفاظ چې لز دکلی دی مطلب باندې ځان پوهه چې تاسو یې بده کې چې په مطلب ځان پوهه کې نو بیا واغ شانته ته عمل کې نو چا شان عمل دې شروع کړ نو بیا ګوره خلق ده څوک بار ته کافر وي څوک بار ته وهابي وي څوک پنجپیری وي څوک بالې دي تیسر اوبل سنیش ده البته د حق پرس نوم بدلیږي په هر علاقه کې لیکن د مشرک او د بدعتی نوم چرته نه بدلیږي دا مخکم مشرکان و مبتدعین اوسم دی او بیا و هغه وجه دارا چې هغه بالکل انحراف کړل دا الله د کتاب نه انحراف مکوي دل او خور کې دا الله کتاب لا که اوسړه د قران مجید اول نه تر اخره پورې بغیر د تدبر نه اولولي دا ته هیڅ فائدہ نشته پدې به ان شاء الله زه یو جمعه نور بحث کوم سفیان بویل الله قران را لګلو د دې لپاره چې خلق پدې کې تدبر وکړي غور او فکر وکړي نو فتخذ الناس تلاوته عملا خلق د دې تلاوت ته کسب وې تلاوت بلا معنی ته کسب ولې تلاوت بلا معنی ته کسب مو تدبر سره وای دا فرض دی قران کې تدبر کول دا سه فرض دی لکه څنګه چې د دې تلاوت فرض تو توتی پشان چې سړی رټاو لګی په مطلب یې نه پوهیږي نو دا حالات به دا کم چوس دي تب ورته قران د میاں نه خبره کې دې په پوهیږي نه حدیث کے راضی مشہور حدیث ہے چکلے انسان قبر کے کی خودشی تو دنا ملائک سے تپوسو نہ گئی درب پبارے کے تپوستے رب اور ربک رب تا سچا تو ہے کدہ تپوسو کما چ درب تعارف یا تعریف را دو کہ رب سے تو ہے سوک بوئی چے پروردگار سوک بوئی چے پالن کے دا ډېر ناقص مطلب درې دی رب هاغه ذات ته وی چې هغه بنیاد نه پیدا کول کړی خلق چې گئی هغه تر رب وي
او بیا چې کله خلق وشي پیدایشی وشي نو بیا حد کمال پورې رسی ځوانه ته رسی دد د ظاهری وجود او دد د روحانی وجود داغه دوالو د رزق تنظیم کوي دا وجود د انسان د خور نه دی په دی وجه د ظاهر با خور ته محتاج دی مونږ ټول خراس کا ټول د خور نه کو غنځم کې نه کو لیکن روح آسمانی سیز دی سړی که خېټه ډکه کی نو دتا روحانی تسکین نه حاصلې روحانی تسکین با پاغ سیز حاصلی گی کم چه دا برن راغلے دے یہ تا قرآن ہوئی اگر تا حدیث ہوئی اگر تا دین ہوئی تا خلق و خیال لائی چه دیر مال و دولت سے جمع کم کر ما تا با سکون حاصل شی پدے اس زنو کی سکون نشتا زان پدے پوئے کر چستا ظاہری وجود خوراک سکاک تا محتاج دے دغا انتظامم اللہ کئی دارا غرو بوبیت دے لیکن دا بل پہلو دیتا ایر کو چې الله د باطینی انتظام هم کوي دی روح ته واپس شي سکون ملاوي نو روح ته سکون په وحی ملاوي په قران او په حدیث باندې ملاوي چې انسان هغه زده کی او په هغه عمل وکړي نو روح ته سکون حاصل شي دا دینی تو لوا استاذو وخیال لای دا ډیر مالداری مونږ کلی طالب علم دا خلق و گمان دائی چی دا دیر مالداری خواه لیکن اللہ گواہی چی منگا مسافرے گی وو آتا آتش پہ خوراک نہ رکڑے جر رکا لیکن زمونگا مرا خوب بچانا کوا پلا رکھے ڈبو دو سکون جسمانی اگا ہم دا اللہ پہ کتاب کے دے اگا دا اللہ پہ دین کے دے خلق قسمہ قسم نعمتوں نے اخری لیکن روحانیت پکیری نماز وطن گولے اخری خان جمال خوب رش دا اللہ کتاب کے دا تسکین دے قبر کی دربوبیت تپوس کی گی ستا رب سو گو زمان خلق بسی جرب سو گو چاہتا جتا آواز کلے چرا مدد شیرہ رسی دا ستا رب ہو کاغا اللہ یو کبل سو گیو تو چا پبارکی چستا دا خیالو چی دے اولادم ورکی او مصیبتم لری گئی لگا ربو تو دے ازمائش برا جی دا دا عقیدی تا پوستے دا پا سوال جواب پا زوتولو نکی گیا دا دا عقیدی جانچ دے چی پتا کل مصیبت راگے نتا نظر پچھا واندے تکلیف چی راگے نستا امید دشانو او چې کله راحت راغ نو تاسو وی چې دا چا کړی دی دوی مر رب کا دا فکر میدان دی د فکر مقام دی لږ تکلیف راشي نه خلګي پلانې وشته اچھا دا نو وی چې زما رب شته رب یې نه خلګ د مادیت جون دی چا مادی ته الہ ویل دی او چا نبی او ملک او ولی ته الہ ویل دی اچھا خپل ځان ته الہ ویل نعوذ باللہ من ذلک د دین تپوسم کئ د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بارکم تپوس کئ چې څوک جواب ټیکی نه تپوس تی کئ وما دریتا من اين علمته تا تا چې دری جوابونه ټیکلل د کم ځای دې ذکرلی دا عام حدیث ده او ما سوز اللہ ویلی دی قبرون دا پاس میں ویلی دی چا علماء کرام دا حدیث داخل ٹکڑا نہ بیانے زکے نہ بیانے چی دا غی غلا پکی اخکار کی دیکھا قرآن ہوئی چاہتا نہ خی نور کتابون بخی بے شک قرآن نہ خی سوال لائے چی کہ دا قرآن نہ بغیر پا بل کتابان ہدایت رات لے اللہ اگا بل کتاب اندرہ لے گا تو دیا لو ہے گستاخی دنیا کے بلے کے دے نش دے انسانانو کتابو نا منگم گورو اینا فیدے مخلو علم تے ماسلو لیکن صدا پارا دا قرآن دا خدمت تا پارا قرآن بلے ٹولو دا پاسی
دا نور ټول سزونه باغې پسیږي په دې قران له چټي ورکړه نور کتابونه خیخ نور کتابونه الګې خی خلق چې دا قران درس او تدریس یو ورسره دا د الله د کتاب له خالص انکار ده او دا آخري سوالې پټکړې هم په دې لري چې زموږ غلا ښکار نشي چې کم سړی جوابونه وکړي تپوس بد گئی ماں درئی تھا دے بوئی قرأت کتاب اللہ ماں دا اللہ کتاب لستے ہو تو داغے نہ ماخ پل رب پہ جند لو اور دا اللہ کتاب ماں لستے ہو داغے نہ ماں دین پہ جند لو اور دا اللہ کتاب میں لستے ہو نماخ پل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ جند لو دا بنیادی خبر ہو سمر خلق دے چاہیے دا اللہ کتاب نہ توحید زد گئی نن یو سړی له قرآن مجید ورکوم چې دا واخلا او ما ته یو آیت داسې وخیا چې پای کې دا الله د یووالي ذکر یې ما سیوا دا یې کسان نه چا چې قرآن دلته ویل دی هغې ته و معلوم یې نور لیکې پړی تم پد نشته دا خو ظلم دی د الله کتاب سره د الله کتاب دا تدبر کتاب دی د غور و فکر کتاب دی ته دې ترجمې له وخت ورکې پلو مجالسو کې خپل بیٹو کلو کې خپل اولاد تا دروازی او آیت نیم پا خپل مزدہ کرے نورو تم خیخ لیکن سا مشکل نیشتا اب یا خاص کر تعلیم یافتہ و خلقو دا سا مشکل لیخ اگی خو کل اسطمنٹ یا درس کے کین آستر نظمہ با خیال دمرا فیدہ و حاصل لگی چی دمرا یو امی سڑے پا میاش کم نیسی حاصل ہو رہا و دا سی اوپر اوپر خبری دی امیان سکی پا قرآن دا ٹول نہ غٹ قسم خوری الہ معاملہ چی خرابی کی دیوی قرآن میرے پانے پا پانے ہوئے پہتے والے تا تو ضرورت نشتا تو تے خبر نہیں قرآن کسی لکھ لی دا ٹول نہ غٹ قسم پا قرآن باغ سڑے خوری چاہے دا سر نے پی جنیم نخ اور شاید پا ناظرم نور جی قرآن مجید سورۃ طہٰ کے ڈیر درنا کے او منظر پیش کر رہے جس خلق بھائی قرآن مجید فرمائی قیامت پرز باغی اللہ حلان دو چت کیا نظر بہن لگی تو دے وہ سوال لاؤ کی چ رب لما حشرتنی اعما وقد کنت بصیرا رب زما خو نظر لگے تو دنیا کے تازہ ولی لن رابیدار کو خدا اللہ جواب سرے کذالک آتت کا آیاتنا فنسیتہا وکذالک الیوم تنسا تا تا زما آیاتنا درغلی اتا اور تشاکلی وقت تا سمرا حضر کسان چے تا سو لاس پور دا گئی چنان سار سمرا کسانو قرآن ویلے دو بھئی آب ادری سمر دا سری چاگی قرآن مجید وانے پویدل و قرآن ویلے اب ہم دودری اسے بابا نہیں دا روان چرتا دے دا خلق کذالک آتت کا آیاتنا فنسیتہا دارنگی تا تزمونگ آیا تن راغلی و تائر کلو و کذالک اليوم تنسا ام دا شان تنن یہ رولش سارا پا جنت منت نشتا دا اللہ کتاب دے طرف تو رجوع گئے کم کم زیں کہ جدا قرآن مجید درس تے ہر زے چرے دانا چدل تراشا چ کم زے کہ دا قرآن مجید درس تے التے کینہ او قرآن وے تسے مگو دلتا سیوان اس قرآن بوئی آیت بوئی ویاد وگانٹے تسے گئے تے قرآن کے دا تسے لکھ لی او خلقی امیان پوئی گی نا غریبان سو ہوئی دا وجی دا قرآن حصہ ہی نو جی استاذ مسئلہ کو لکھ استاذ سو دمر ظالم دے چا قرآن آیتے ویلے دے حدیثے ویلے دائی خواہ کے منور دی رہی اسے لگیا دے ذکر خدا قوم دا گہرائے کڑ تک اور زیدے لے کدی یو آیتو یو داگے صحیح وضاحتو کی خبر سمارا بس اور تقریر نسے جوڑی گی
خ طریقہ دا چې سړی د جمعې په ورځ یو آیت کریمه ووایي، مثلا بسم الله الرحمن الرحیم ووایي، چې د هغې څه تفسیر دا دی بیان کړي. بس د دې نه سوا ښه تقریر شته. بل جمعه دی الحمدلله رب العالمین بیان کړي، حمد وښي، الله دې وښي کړ خلکو ته، رب دې وښي، عالمین دې وښي. د فریضو ادا کېږي، قوم به پوهېږو. دا غیر چاپیر غیر متعلق سزونه بیانې او قرآن دغه خواله نه ورځي. قرآن مجید دا دی بنیادی طور د تدبر کتاب، لیدبروا آیاته، د دې لپاره چې سوچ او فکر وکړي د دې په آیتونو کې. انشاءالله به دی یو دوه جمعې نور هم وایو، دې لپاره چې څه بیداری پیدا شي نو خبرې